بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ د قرآن پاک د ترجمه سبق نمبر 24 سے سوره بقره شروع ده. اوله سپاره ده، رکوع نمبر 5 ده. نن به انشاءالله مونږه 44 نه واخله تر 46 پورې دا درې آیاتونه وایو، 44 45 46. اول تلاوت کو، د هغې نه پس به بیا لفظي ترجمه او تفسیر کوو. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون صدق الله العظيم. أتأمرون الناس بالبر، آیا تاسو خلقو ته د نیکۍ حکم کوئ، وتنسون انفسکم او خپل ځانونه هیروئ. نو دلته کې دا حکم چې دی دا علماء یهودو ته خطابو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام په زمانه کې د مدینې منورې چې کم یهودیانو او یا په دې سیډونو کې علاقو کې کم یهودیان چې وو، نو د هغې به چې کم رشته داران مسلمانان شوي وو، اسلام به قبول کړی وو، یا به چې کم علماء یهود هغې اسلام قبول کړی وو، نو چې دا کم یهودیان به وو که نه عالمان یهودیان، دی به هغه یهودیانو دا چې کوم مسلمانان شوي وو، هغه مسلمانانو ته به وي وګورئ تاسو محمد صلی الله علیه وسلم د هغه اطاعت کوئ او په هغه ایمان راوړئ، په قرآن ایمان راوړئ. ګورئ دا برحق دي، برحق، او په خپله باندې به ایمان نه راوړلو. نو چې هغه مسلمانانو به ورته ووایي چې تاسو ولې ایمان نه راوړئ، نو هغه به ورته یاره موږ د څه وجې نه ایمان نه راوړو، د څه مصلحت د وجې نه ایمان نه راوړو. مصلحت به څه که د هغې مطلب دا که موږ چېرته ایمان راوړو نو موږ ته چې کم دا د علاقو مشران او باچایان کم نظرانې راکوي او شکرانې راله راکوي او دا موږ له خیراتونه راکوي، دا به راباندې بند شي. نو دغه مصلحت او د دغه ذریعه د دغه وجې نه د ایمان نه راوړو. نو دلته کې هغې ته اوس الله پاک بیا نبی علیہ السلام باندې الله پاک قرآن نازل کو، وایي دې خلکو ته ووایه اتأمرون الناس. اتأمرون دا حمزه چې دی که نه دا د سوال دپاره راځي، دې ته موږ حمزه استفهامیه وایو. د دې حمزه معنی ده آیا، آیا دا الف چې ښکاري که نه د دې معنی ده آیا. اردو کې وایي کیا تم لوگ حکم دیتے ہو، مونږ وایو آیا تاسو حکم کوئ، تاسو حکم کوئ. تأمرون دا د فعل مضارع جمع مذکر حاضر صیغه ده. آیا تاسو حکم کوئ، تاسو حکم کوئ. الناس خلقو ته، دا الناس چې دا د اناس جمع ده او دا معنی دا خلق، ټیک شوه. بعض وایي چې دا الناس چې دا په اصل کې اناسون او دا اناسون د انسان جمع ده، بعض علما دغه وایي. نو اتأمرون الناس، اتأمرون آیا تاسو حکم کوئ الناس خلقو ته بالبر د نیکۍ، بالایمان بمحمد صلی الله علیه وسلم، تاسو د نیکۍ حکم کوئ چې په محمد صلی الله علیه وسلم باندې ایمان راوړئ. د علماو یهودیانو ته وایي. وتنسون، تنسون چې دا عموم د فعل مضارع جمع مذکر حاضر صیغه ده، تاسو هیروئ. تنسون معنی ده تاسو هیروئ. انفسکم دا نفس جمع چې ده که نه د نفس جمع هغه انفس راځي. انفس نفس ځان ته وایي، ځان د ځان جمع انفس راځي. او کوم معنی ده خپل. نو انفسکم خپل ځانونه، خپل ځانونه. نو د علماء یهودو ته وایي چې ګوره تاسو خو دا چې کم مسلمانان شوي دی ته وایي چې ګوره تاسو د محمد صلی الله علیه وسلم تابعداري هم کوئ، په قرآن هم ایمان راوړئ، په محمد صلی الله علیه وسلم ایمان راوړئ او دا دین برحق دی، دا دین برحق دی. وتنسون انفسکم او تاسو خپل ځانونه هیروئ. وانتم او حالانکې تاسو تتلون تلاوت کوئ، لولئ تاسو وایئ الکتابه یعنی التورات، کتاب نه مراد دلته تورات دی.
حالانکه تاسو تورات وایئ د یهودیانو ته الله پاک فرمایي چې تاسو خو خلکو ته په محمد صلی الله علیه وسلم او په قرآن پاک باندې د ایمان راوړلو تایید کوئ او حکم ورته کوئ او خپل ځانونه د نیر دي په خپل ایمان نه راوړئ په خپل مکه یهودیت او هغه حسد او بغض او کینه او عناد کې ډوب یئ او وانتم او حالانکه تاسو دا و حالیه د مونږ د دې و معنا کو او دا حالانکه ورسره وایو او حالانکه انتم تاسو تتلون دا تتلون هم د فعل مضارع جمع مذکر حاضر صيغه ده تتلون معنی تاسو تلاوت کوئ تاسو لولئ تاسو وایئ الکتابه الکتاب نه مراد یعنی زبورتولی کم یعنی تورات یعنی تاسو تورات لولئ تاسو تورات تلاوت کوئ او تاسو بیا هم چې د خلکو ته حکم کوي په تورات کې هم چې محمد صلی الله علیه وسلم به آخري پیغمبر وي نبی آخر الزمان به وي قرآن پاک به آخري کتاب وي او د نبی علیہ السلام د دنیا ته یعنی د مبعوث کېدلو نه مخکې یعنی نبوت ملاوېدلو نه مخکې به د یهودیانو به خلکو ته وي ګورئ محمد صلی الله علیه وسلم به راځي هغه به نبی آخر الزمان وي او د هغه نوم به احمد صلی الله علیه وسلم وي او تاسو به هغه باندې ایمان راوړئ نو چې کله نبی علیہ السلام بیا مدینه منورې ته راغی او د نبوت اعلان یې وکړو په مکه مکرمه کې بیا په مدینه منورې ته هجرت وکړو نو دغه یهودیانو به خلکو ته مخکې دعوت ورکولو چې ګورئ تاسو به په محمد صلی الله علیه وسلم ایمان راوړئ په قرآن به ایمان راوړئ او بیا به په خپل هغې نه منکر شو نو دغه ورته وایي چې حالانکه تاسو تلاوت هم کوئ او خپل ځانونه میر کړي نورو خلکو ته د نیکۍ حکم کوئ نو دې نه یو مسله معلومه شوه مسله ته دا معلومیږي مفسرینو لیکلي دي وایي د دې نه معلومیږي داسې چې کم عالم خلکو ته د نیکۍ حکم کوي خو په خپل هغه نیکي نه کوي په خپل هغه نیکي نه کوي نو د دې لپاره هم ډېره سختې سزاګانې دي نو هغې ته هم په دې کې یو سختترین دغه دی جي حکم دی چې ګوره تاسو خو د نیکۍ حکم کوئ خلکو ته او خپل ځانونه میر کړي تاسو ولې نیکي نه کوئ په خپله به خلکو ته دعوت ورکوئ او په خپله به په هغې باندې عمل نه کوئ نو حالانکه تاسو تلاوت هم کوئ تاسو کتاب هم وایئ او تاسو بیا هم په هغې باندې عمل نه کوئ نبی علیہ السلام فرمایي وایي د کله معراج په شپه باندې نبی علیہ السلام د الله پاک ملاقات له تللی نو هلته بیا ورته الله پاک څه نظایر وښودل جنت یې ورته وښوده جهنم یې ورته وښوده په هغې کې عذابونه ورته وښودل نو یو قسم خلق یو قوم باندې تیرېدمه نبی علیہ السلام فرمایي وایي د هغې په دې اوښکو کې به د دې په دې اوښکو کې به فرشتو د قینچیانو باندې به والله فرشتو د شونډې پرې کولې نو نبی علیہ السلام فرمایي جبرائیل علیہ السلام نه مې تپوس وکړو چې دا کم خلک دي نو جبرائیل علیہ السلام راته عرض وکړو چې یا رسول الله دا ستا د امت هغه عالمان دي چې خلکو ته خو به د نیکو حکم کولو او په خپله به ګناهونه کول په خپله به ګناهونه کول او بل حدیث کې راځي حضرت انس رضی الله عنه فرمایي وایي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې قیامت پر ورځ به یو سړی راوستلی شي او هغه به په جهنم ته وغورځولی شي د جهنم دا اور به د ده دا خېټه اوښلی او د ده دا کلمې به روتي او دا به په جهنم کې تاویږي را تاویږي او دا ټول جهنمیان به ورته راجمع شي او ورته به وایي فلانیه تا هغه فلانې مولا نه او فلانې عالم نه چې موږ ته خو به د نیکو حکم کولو او په خپله دلته کې اوس جهنم ته راغلی خیر شه ولې نو هغه به ورته تاسو ته خو به ما د نیکو حکم کولو خو په خپله به مې نیک عمل نه کولو تاسو به ما د ګناهونو نه بچ کولی د بچ کېدو بیانات به مې درته کول تقریرونه به مې درته کول خو په خپله به زه د هغه ګناه نه بچ کېدم چې د کومو ګناهونو نه به مې تاسو منې کولی هغه ګناه نه به زه په خپله نه بچ کېدم نو دا راله اوس الله د هغې سزا راکړه جهنم ته یې راوستم او اوس زما کلمې بهر ځوړندې دي او ځان پسې راکاږم نو دغه سخت عذابونه دي نو دلته کې وایي چې تاسو به د نیکو حکم هم کوئ داسې به نه کوئ چې یاره زه په خپله نیک کار نه کوم نو بل ته ولې د نیکۍ حکم کوم بالکل دا غلطه خبره ده که ته د نیکۍ کار نه کوې که نه نو بل ته به د نیکۍ کار حکم کې که ته په خپله یو ګناه کې مبتلا یې که نه د هغه ګناه نه نور خلک منې کوه نو عن قریب چې تا به هم الله د دې ګناه نه منې کړي چې د کومو ګناهونو خلکو ته نحوست بیانې د هغې بدیانې ورته بیانې او چې دا ګناه مه کوه دا ګناه مه کوه دا ګناه مه کوه نو الله به تا د هغه ګناهونو نه بچ کوي که ته په هغه ګناه کې مبتلا هم وي خو الله به د هغه ګناه نه روباسي او الله به درله د نیکۍ توفیق درکړي
او که ته په خپله نیک کارونه نم کې خو خلکو ته د نیکۍ حکم کوه، که ته په خپله مونځ نم کې ته خلکو ته د مونځ حکم کوه، که ته په خپله تلاوت نه کې نورو خلکو ته د تلاوت حکم کوه، خپل کور کې زنانو ته حکم کوه، خپلو بچو ته حکم کوه، خپلو کشرانو ته حکم کوه. ان قریب چې الله به تعالی د تلاوت توفیق درکړي. نو د تبلیغ یو لوی عالم تیر شوی دی، بانی مو د تبلیغ حضرت مولانا الیاس رحمه الله، هغې په ملفوظاتو کې لیکلي دي وایي کم کس چې غواړي چې زه دې په ما کې د یو صفت پیدا شي، په ما کې د یو نیکي راشي که نه، نو او ده کې هغه نیکي نشته دی. یعنی مثلا زه وایم چې زه د قرآن تلاوت کوم او مخکې نه زه نه کوم، نو ما له پکار دي چې زه خلکو ته د تلاوت فضائل بیانوم، خلکو ته د تلاوت تلقین کوم چې تاسو تم تلاوت کوه، پلانی تم تلاوت کوه، الله په دا اجر درکوي. نو د هغې برکت به دا وي چې ما به الله په تلاوت باندې راولي. او که تا کې یو ګناه وي او ته ځان نه هغه ګناه وښکل غواړې، نو کم خلک چې په هغه ګناه کې مبتلا دي چې په کم کې ته مبتلا یې، نو د هغې نه خلک منې کوه چې دا ګناه مه کوه، الله پې خفه کېږي، د الله رسول صلی الله علیه وسلم پې خفه کېږي، فرشتې در باندې لعنت وایي. د هغه ګناه بدیانې خلکو ته بیان که، نو تا به الله د دغې ګناهونو نه وساتي. نو دلته علما یهودو ته خطاب دی، خو ګورئ خطاب علما یهودو ته دی، خو قیامت پورې خلق ته مراد دی. ګورئ قیامت پورې څومره انسانان دي هغې ټولو ته حکم دی. اتأمرون آیا تاسو حکم کوئ الناس خلقو ته بالبر د نیکۍ، بالایمان بمحمد صلی الله علیه وسلم وبالقرآن، چې تاسو خلکو ته په محمد صلی الله علیه وسلم د ایمان راوړلو او په قرآن د ایمان راوړلو حکم کوئ. وتنسون او تاسو هیروئ انفسکم خپل ځانونه، وانتم او حالانکې تاسو تتلون تلاوت کوئ، لولئ تاسو وایئ الکتاب یعنی التورات، کتاب نه مراد دلته تورات دی چې تاسو د تورات لولئ، په تورات کې چې تاسو ته د محمد صلی الله علیه وسلم کوم صفات بیان کړي دي، د قرآن پاک کوم فضایل درته بیان کړي یا په قرآن او د قرآن حقانیت درته بیان کړي په تورات کې، نو تاسو هغه لولئ او بیا په ایمان نه راوړئ. افلا تعقلون، افلا دلته کوم د حمزه استفهامیه دی، نو دلته کې د دې فا معنی مونږ کوو نو، او د حمزه معنی مونږ کوو آیا. نو آیا لا تعقلون تاسو عقل نه لرئ، تاسو نه پوهیږئ سوء اعمالکم په خپل بد عملونو، نو تاسو خپل دا بد عملونه نه ښکاري، تاسو په دې باندې نه پوهیږئ چې دا زه کم کومه، دا کم غلطي کومه چې خلکو ته خو وایم چې په قرآن او په محمد صلی الله علیه وسلم ایمان راوړی او په خپله پې نه راوړم، نو تا ته د دې خپل دا ګناهونه نه دي معلوم، تا ته دا خپله بدي نه ده معلومه. نو افلا تعقلون آیا تاسو نه پوهیږئ یا آیا تاسو عقل نه لرئ، آیا تاسو ته ښه او بد نه ښکاري، نو دغه مراد دی. اوس دقې یهودیانو ته وایي، دقې یهودیانو ته وایي چې ای یهودیانو تاسو په صبر او په مونځ باندې تاسو ایمان راوړئ او بیا د صبر په ذریعه او د مونځ په ذریعه باندې د الله نه مدد غواړئ. هغه چې کم خلک تاسو له نظرانی او خیراتونه او شکرانې د لروړي هغې ته توجه مه کوئ، د دنیا یعنی د مال محبت او تکبر دا پرېږدوئ او تاسو د مونځ په ذریعه تاسو ایمان راوړئ او د مونځ په ذریعه او د صبر په ذریعه باندې د الله نه مدد غواړئ. نو استعینو دا د امر صیغه ده. استعین ته چې یو سړي ته وایې چې ته ایمان راوړه، نو استعین او دوو ته چې استعینا او ډېرو ته چې وایې نو هغې ته وایې استعینو. نو ټیک شوه، دا استعینو چې دی که نه دا د امر صیغه ده. استعینو تاسو مدد غواړئ، تاسو مدد طلب کوئ، تاسو مدد غواړئ بالصبر د صبر په ذریعه. نو دلته د صبر نه مراد روجم کېدی شي چې تاسو د روجې په ذریعه د الله نه مدد واخلئ، د الله نه مدد وغواړئ. ځکه انسان چې روجه ونیسي که نه، نو د روجې برکات دا دي چې انسان د ګناهونو نه منې کي، د نفساني خواهشات چې دي هغه مغلوب کی، ختم شي. نو صبر نه مراد دلته روجم ده. خو د صبر درې قسمونه دي. الصبر علی ثلاثه اقسام، د صبر درې قسمونه دي. الصبر علی المصیبت، اول صبر چې په مصیبت باندې
صبر کول دي. د چا پلار مړ شو، د چا مور مړه شو، د چا رور مړ شو، د چا خور مړ شو، د چا بچی مړ شو، د چا زامن مړ شو، د چا لوریانې مړ شو، د چا ښځه مړه شوه، نو دا به په هغې باندې صبر کوي. په هغه صبر الله جل جلاله دله ډېر اجر ورکوي. نو اول قسم د صبر دی الصبر علی المصیبت. دویم دی الصبر علی الطاعات. الصبر علی الطاعات، په نیکو باندې صبر کول. چې نیک اعمال انسان کوي که نه، بس په هغې باندې صبر کوي، په هغې باندې قایم او دایم وي. همیشه د قرآن تلاوت کوي، همیشه مونځ کوي، همیشه د ژبه د الله په ذکر سره لمده وي، همیشه دا د توجه الله طرف ته وي، همیشه دا د الله پاک او د الله د رسول صلی الله علیه وسلم تابعدار وي. نو دغه الصبر علی الطاعات، دغه ته دویم صبر شو. اول صبر علی المصیبت دی، دویم صبر علی الطاعات دی، او دریم صبر عن المعصیت دی، صبر عن المعاصی. صبر عن المعاصی، د ګناهونو نه ځان بچ کولو باندې صبر کول. یعنی یو انسان دی هغه ګناه ته زړه شوی دی، حرام خورۍ ته زړه شوی دی، بدکارۍ ته زړه شوی دی، غلا غلطۍ ته زړه شوی دی، خو دا په هغې د هغې نه ځان ساتي او په دغې صبر کوي. نو دا درې قسمه صبر دی. نو دلته کې دقه یهودیانو ته وایي چې ګورئ تاسو ته د مال او د تکبر ختمېدو چې کومه یاره ده که نه، نو په هغې باندې د الله نه مدد وغواړئ او صبر وکړئ. صبر، نو صبر په دوو څیزونو سره انسان د الله مدد په دوو څیزونو سره انسان ته میلاویږي، یو د صبر په ذریعې سره او یو د صلات د مونځ په ذریعې سره. نو دلته د صبر نه روجم کیدی شي ښه، خو دلته ته مراد صبر مونږ به واخلو. نو صبر بیا درې قسمه شو: صبر علی المصیبت، صبر علی الطاعات، صبر عن المعاصی. صبر عن المعاصی. واستعینوا، دا اصل کې استعینوا، تاسو مدد حاصل کئ، تاسو مدد وغواړئ. نو دلته کې دا ور سره بیا راغی. نو واستعینوا، تاسو مدد وغواړئ، واستعینوا او تاسو مدد وغواړئ بالصبر، د صبر په ذریعه، وبالصلاه دلته با محذوف ته. نو د دې صلات عطف په دې با باندې شوی دی. دلته کې اصل کې داسې ویل کېږي بالصبر وبالصلاه، خو بیا یو ځل با ذکر شوی ده، نو د دویم ځل ضرورت پکې نه راځي. بالصبر، د صبر په ذریعه، د باب معنا مونږه د صبر ذریعہ وکړه، یعنی ذریعہ وکړه د صبر په ذریعہ، والصلات او د مونځ په ذریعہ. نو انسان چې صبر کوي او مونځ کوي پابندۍ سره، نو الله جل جلاله د دې انسان مدد کوي. مدد نو هر ځای کې د صبر او د صلات په ذریعه سره د الله نه مدد غوښتل پکار دي. ٹھیک شو؟ مونځ دا نبی علیہ السلام فرمای جعلت الصلاة قرة عینی، یا جعلت قرة عینی بالصلاة. الله پاک زما د سترګو یخوالی مونځ جوړ کړی دی. او نبی علیہ السلام ته چې به کلم مشکلات رالل که نه، فوراً به په مونځ باندې ودرېدو. یو صحابي فرمای وی په غزوه احزاب په شپه باندې ما نبی علیہ السلام ولیدو چې ټوله شپه د هغه مونځ کولو. او حضرت ابوبکر رضی الله عنه فرمای، یا حضرت علی رضی الله عنه فرمای وی د جنگ بدر په شپه باندې زما سترګې کولاو شو که نه، نو ټول صحابه آرام کولو، ټوله ورځ ستړي شوي و بیا آرام کولو. او نبی علیہ الصلوۃ والسلام ما ولیدو واحد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې الله ته په مونځ باندې ولاړو او بیا د هغې نه پسې دعا غوښته او الله ته منت او زاري کوله چې یا الله دا 314 بې سر و سامانه او بالکل بې یار و مددګاره او بالکل اسم ورسره نشته، او خدای پاک 1000 کافرانو سره جنګیږي، که ته دې 314 فتح ورنکې، دی له کامیابي ورنکې، دی له غلبه ورنکې، نو ستا دین به په دنیا کې خورول هغه به ودرېږي په ځای باندې، او بیا به دین اسلام به په دنیا کې بیا نه خورېږي. او یا الله ته د دې مدد او نصرت وکړې. نو بیا په جنګ بدر کې تاسو ته پته ده، اورېدلي هم دي د علماو نه چې جنګ بدر کې 314 صحابو د 1000 کافرانو نه منډې مخکلې او د هغې نه 80 کسانو ونیول او د ځان سره مدینه منورې ته راوسته او په پیلرو ستنو پسې تړلي وو هغه 80 کسان. او د کافرانو چې کم سردارو لیډرو او د هغې چې کم سپهسالارو ابو جهل، نو هغه په داسې بې دردۍ سره مردار کو چې هلته کې اوس هم هغه کوي دی، هغې ته اوس هم خلک لاړ شي، نو هغه خلک هغه
کوي اوس هم په کاڼو باندې ولي وایي دلته ابو جهل مردار شوی دی. نو دغه ده چې د مونځ په ذریعې سره او د صبر په ذریعې سره د الله مدد غوښتل. واستعینو او تاسو مدد حاصل کئ، تاسو مدد وغواړئ، تاسو مدد طلب کئ بالصبر د صبر په ذریعه، والصلات او د مونځ په ذریعه. ٹھیک شو. نو دلته يهوديانو ته خطاب دی چې يهوديانو تاسو چې کوم د مال محبت په زړه کې دی، که تاسو وایي چېرې که موږ ایمان راوړو نو موږ ته بیا مال نه میلاویږي، د باچایانو او د غیر د خلکو نه به چې کوم نظرانې او شکرانې او خیراتونه راته میلاویږي هغه راته بیا نه میلاویږي. نو الله پاک ورته فرمایي چې واستعینو تاسو ایمان راوړئ او بیا مدد وغواړئ بالصبر د صبر په ذریعه والصلات او د مونځ په ذریعه باندې. نو تاسو چې کوم هغه تکبر، حسد، بغض، کینه، عناد او کوم هغه د مال محبت په زړه کې دی نو د صبر او د مونځ په ذریعه سره هغه الله ستاسو د زړه نه وباسي. ٹھیک شو. وانها او بشکا یا یقینا دا مونځ دا اصل کې ان الصلاه دا اصل کې ان الصلاه لري خو د صلات په ځای باندې دا ها راوړه دا ها. نو ان یقینا یا بشکا ها دا منز لکبیرتن دی کبیرتن سره چې کوم دا لام دی کنه دا د تاکید د پر راځي مونږ وایو ضرور به ضرور یا خامخا کبیره معنی غټ خو دلته مراد ثقیل دی ثقیلتن لکبیرتن ای ثقیلتن ډیر دروند دی یعنی ډیر ګران دا وانها یقینا دا منز لکبیرتن ډیر ګران دی. د مصیبت په وخت کې پریشانی په وخت کې منځ طرف ته توجه کول دا خبره ډیره ګرانه ده. الا مگر ګرانه نه ده په چا باندې؟ علی الخاشعين، په خاشعين باندې د الله نه یریدونکو خلکو باندې دا خبره ورته ګرانه نه ده. چې کوم خلکو په ځکه د الله جل جلاله عظمت وي، د الله جل جلاله یره وي، د الله جل جلاله نه امید وي، دا درې خبرې وي. د الله پاک عظمت، د الله لوی چې دای په زړه کې وي، د الله پاک یره پزړه کی وي او د الله پاک نه امید پزړه کی وي. دا درې خبرې چې د چا پزړه کی وي نو هغه لپاره مونږ کول د مصیبت او پریشانی او د تکلیف په وخت کې هیڅ ګران نه لري. نو دلته کې وای واستعینوا او تاسو مدد حاصل کړئ او غواړئ بالصبر د صبر په ذریعہ والصلاه او د مونږ په ذریعہ وانها او یقینا دا مونږ لکبیره خامخا دروند دی یعنی خامخا ګران دی ډیر ګران دی د مصیبت او پریشانی په وخت کې الا مگر ګران نه دی دروند نه دی مشکل نه دی علی الخاشعين په عاجزی کوونکو یعنی د الله نه یریدونکو باندې اډول ګران دی. نو دا خاشعين چې کنه خاشعين دې ته مونږ وایو جمع مذکر سالم، جمع مذکر او سالم. ٹھیک شو. دا خاشعين چې دا د خاشعون جمع ده. خاشعون معنی له یو یریدون کې او خاشعين معنی ډیر یریدون کې. نو چې کوم د الله نه یریږي یا عاجزي پکې وي، عاجزي والا خلک یا د الله نه یریدون کې خلک وي نو هغه باندې د مصیبت پریشانی تکلیف او حالات په وخت کې مونږ طرف ته توجه کېدل او مونږ کول هیڅ مشکل نه دي. نو اوس مونږ ته وایي چې کوم خلک د کوم خلکو په زړه کې د کوم خلکو چې درې خبرې یقیني وي په درو خبرو باندې. یو کم خبره چې د الله عظمت په زړه کې وي، دویم الذين دا منس کون کی دا خاشعين د الله نه یریدون کی خلک کم خلک دي؟ هغه خلک دي یظنون چې هغه یقین کوي. ظن یظن معنا ګمان کول، سره ګمان کول. خو چې کله د یظن نورسته ان راشي ان نو د یظن معنا به مونږ بیا کو یوقنون یظنون بیا د یوقنون په معنا کې راځي ځکه چې کلم د ظن یظن نورسته ان راشي کنه ان نو د دې ظن یظن معنا بیا د یوقنون راځي. ٹھیک شو. نو یظنون خو لفظي معنا ده هغوی ګمان کوي خو دلته کې به مونږ ګمان والا معنا نه کوو ځکه د یظنون نه وروسته ان راغی. نو اوس په دې یظنون معنا مونږ کوو یوقنون. الذين هغه خلق دي د خاشعين هغه خلق دي یظنون ای یوقنون چې هغوی یقین کوي انهم چې یقینا هغوی
چې یقینا هغوی به ملاقات کون کی دي انهم یظنون انهم ملاقو دا ملاقو چې ده کنه دا اصل کې ملاقیون نو دا د ملاقیو جمع ده ملاقی دا اسم فاعل ده ملاقی اسم فاعل ده او ملاقیون بیا د دې جمع راځي ملاقات کون کی ملاقیو چې ده کنه معنی دا ملاقات کون کې او ملاقیون معنی دا ډیر ملاقات کون کی بیا پدې کې تعلیل شوی دی تعلیل یو قانون پکې لګېدلی نو دا ملاقیون چې دی کنه دا بیا ملاقو شو دا یو ملاقو نو د دې ملاقو معنی ده هغوی ټول ملاقات کوونکي دي ٹھیک شو ملاقون ما دا اسم فاعل ده او جمع ده نو معنی ده ملاقات کوونکي دي ٹھیک شو نو الذين دا خاشعين هغه خلق دي دلته بور سره دي اولیکو هغه خلق دي يظنون چې هغه یقین لري هغه یقین کوي انهم چې یقینا هغه با ملاقات کوونکي دي یعنی هغه به ملاقات کوي ربهم د خپل رب سره نو دوی به خپل رب سره ملاقات کوي یو د الله عظمت پزړه کې وي یو د الله پاک ملاقات پزړه کې وي وانهم او یقینا هغوی الیه د هغه طرف ته یعنی الی الله د الله طرف ته راجعون واپس لون کړي نو هغه وی چې د الله عظمت او محبت پزړه کې او د هغه د الله پاک سره ملاقاتم دغه پدې باندې ایمان دی یقین دی او درېمه خبره پسې یقین دی چې د دې دا یقین دی چې د بعثت نه پس د قیامت پر ورځ د راپاسېدو نه پس په الله طرف ته واپس کیږو ٹھیک شو د مرګ نه پس په دوباره راپاسو او الله پاک سره ملاقات کیږي نو الیه معنا د هغه طرف ته راجعون معنا د راجعون دام اسم فاعل دی او د راجعون جمع ده ٹھیک شو دې ته مونږ وایو صيغه جمع مذکر سالم ادا د راجعون جمع ده راجعون معنا واپس تلون کې یو سړی او راجعون معنا واپس تلون کې ټول واپس تلون کې ٹھیک شو واپس تلون کې دي نو دا خو زمونږه لفظي ترجمه وا او مختصر تفسیر مو اوس په ان شاء الله مونږه لفظي ترجمه کوو اتأمرون آیاتاسو حکم کوي الناس خلقتا بالبر دنیکی بالایمان بمحمد صلی الله علیه وسلم وبالقرآن یعنی تاسو دنیکی حکم خلقتا کوي ٹھیک شو وتنسون او هغه نیکی څه شي په محمد صلی الله علیه وسلم او په قران پاک ایمان يهوديانو با د يهودو علماو با مسلمانانو ته چې په دغه باندې قائم او دائم مضبوط راغی همغه د سم مصلحت د وجه د وجه نه مونږه ایمان نشو راوړل په محمد صلی الله علیه وسلم او په قران باندې اتأمرون آیات حکم کوي الناس خلقتا بالبر دنیکی وتنسون او تاسو هیروي انفسکم خپل ځانونه وانتم او حرن کې تاسو تتلون تلاوت کوي لولي کتاب یعنی تورات افلا تعقلون آیات سن پويږي آیات سو عقل نه لري دوه معنی کول شي واستعینوا تاسو مدد غواړئ او تاسو مدد غواړئ واستعینوا او تاسو مدد غواړئ بالصبر د صبر په ذریعہ والصلاه او د منځ په ذریعہ وانها او یقینا دغه منځ وانها او یقینا هغه یعنی هغه منځ لکبیره خامخا درنده یعنی خامخا ګران دی یعنی ډیر مشکل دی الا مگر مشکل نه دی ګران نه دی درون نه دی علی الخاشعين فخاشعان باندې نه درون دی نه ورته دا مشکل دی دا تکلیف مصیبت په وخت کې خاشعين عاجزی کون کو توي یا د الله نه ویریدون کو توي الذين هغه خلق دي د خاشعين درته وسیاده د خاشعين صفات درته د الذين یادای الذين هغه خلق دي د خاشعين هغه خلق دي يظنون اي يوقنون
چې هغوی یقین کوي انهم چې یقینا هغوی ملاقات کوونکي دي ملاقات کوونکي دي ربهم خپل رب سره وانهم او یقینا هغوی الیه د هغه طرف ته یعنی د الله طرف ته راجعون واپس لونکي دي. ٹھیک شو جی. نو دا زمونږه لفظیم ترجمه وشوه، مختصر تفسیر هم ورسره وشو او راتلونکي درس پورې اجازت غواړو. هذا هو المرام والله اعلم بحقیقة الكلام.